د انګلستان د 14مې پېړۍ د نامتو لیکوال او مفکر سر توماس مور د خورا مشهور اثر یوټوپیا ځینې برخې د پښتو د اوسني نثر یوه سرلاري منشي احمد جان ترجمه کړې وې. په ادبیاتو کې د یوټوپیا کلمه نه یوازې د همدې کتاب په خاطر مشهوره ده، بلکې یوه ادبي اصطلاح هم ده. استاد نجیب منلی د دې اونۍ په بحث کې د یوټوپیا په اصطلاح رڼا اچوي. اول یوټوپیا څه دی؟ په 1516 عیسوي کال کې انګریز سیاستپو، حقوقدان، لیکوال توماس مور یو کتاب ولیکه چې نوم یې و یوټوپیا. د یوټوپیا کلمه د ځانه جوړه کړې وه د یوناني ریښې نه. په دې کې دوه خبرې شاملې دي، یو اویوټوپیا ده یعنی هغه ځای چې نشته، او یو ایوټوپیا ده هغه ځای چې د خوشحالۍ ځای دی. د قصدا دغه دوه ریښې سره یو ځای کړي دي او دینه یوټوپیا جوړه کړې ده. یعنی د پخپل دغه داستان کې داسې و ټولنه انځور کړی دا چې په هغه کې ټول هغه مشکلات چې د هغه وخت د انګلستان په ټولنه کې موجود وو هغه پکې حل شوی دی. ټولنیز ستونزې، اقتصادي ستونزې، علمي ستونزې، ټول مشکلات په دغه ټولنه کې حل شوی دی او خلک د رښتینی نیکمرغه ژوند خوندان. استاد منلی د سر توماس مور د اثر پیسې کې ویل کیږي وای دا بعد له منځنیو پیړیو دی، منځنیو پیړیو په پای کې انګریزي ادب کې اول اثر دی چې انساني مسائل په ډیر جدي ډول مطرح کړي دي او د دې لپاره چې انسان نیکمرغه سي، له بدمرغیو خلاص سي، له مرزونو خلاص سي، له بې عدالتیو خلاص سي، له بې وزلۍ خلاص سي، نو یو خیالي دنیا یې جوړه کړې ده. دته البته خیالي ښکاري ده، نو ځکه شاید یوټوپیا نوم پیښوي. آیا دغه اثر دغه مقام هم لري؟ دغه اثر هم دغه مقام لري، فقط کې د منځنیو پیړیو کې د غرب په ادبیاتو باندې او د غرب په فکر باندې د ارسطو فکر غالب وو، او د ارسطو فکر هم هغه بړه باندې چې کلیسا راخسته وو. یعنی دا یو داسې اثر وو په انګریزي ادب کې چې په ځای د دې چې ادبیات د کلیسا په خدمت کې کې وی غوشتل چې ادبیات د بنی آدم په خدمت کې کې. نو دلته دغه یو حرکت پیدا شو چې په دې کې توماس مور لمړنۍ کس دی چې په دغه ډول باندې یو ټولنې انځور کړی ده، او په حقیقت کې د دغه ټولنې انځورول په خپل د ټولنې د انځورول د خاطر نه وو. یعنی د یو د فیکشن یو کتاب لیکلی دی، مګر دغه فیکشن د دې لپاره شوی دی چې په دې کې یو لړ سیاسي او ایدیولوژیکي مفاهیم لستونکو ته وړاندې شي پرته له دې چې د حاکم نظام سره په ټکر کې راشي. او توماس مور د دغه ډول لیکنو شروع کوونکی بللی شو، یعنی لومړی کس چې په دنیا کې دغه ډول لیکنې شروع کړي دي هغه توماس مور دی. په دې کې خو یو دا ځانګړنه ده، دا دنیا چې ده دا اوس چې پکې اوسو دا له مشکلاتو ډکه ده. دا دنیا کړه ورانه یوه بله دنیا جوړه کړه، یا رب د دنیا دیو بلی دنیا تصور د دی ویشی دنیا، او لبلی خو په عین حال کې دا تخیل هم ده، یعنی دا دنیا لری ده، ډیره نږدې هم نه ده. ایتوپیا ادبیات دغه دوه خصوصیت لري چې یو داستانی حیثیت لري، یو څوک د یو سفر کیسه کوي، د سفر د گزارش نه الهام اخستل دي ادبیاتو د ماجلان او د واسکو د ګاما چې خپل سفرونه وکړل، د هغه سفرونو سفرنامې ولیکلې، د هغه نه دوی الهام اخیسته دي، او دغه سفرونه چې په دې نو دنیا ته کیږي ځکه چې هغه کسان نو دنیا کشف کړله. یعنی په داستان کې یو سفر یو بل دنیا یو دا خصوصیت یو دا خصوصیت په کې یو بل په دغه دنیا کې هغه ستونزې چې په واقعي دنیا کې ورسره انسانان مخ دي هغه ستونزې په یو شکل باندې حل شوې دي. دا د ټولو ایتوپیایي اثرو ګټ ټکی دي. کله چې دی ایتوپیایي ادبیاتو بحث کیږي معمولا د افلاطون ذکر پکې کیږي چې افلاطون په خپل جمهوریت کې فاضله مدینه وړاندې کړه، داسې یو ټولنه ترسیم کړه چې په هغه کې بې عدالتي نه وي، خواري بې وزلي نه وي، ظلم نه وي، حتی جنگ ډېر کم وي پکې، هر شی پکې شي. نو کله چې د ایتوپیایي ادبیاتو بحث کیږي دغه د افلاطون ذکر پکې ډېر کیږي. خو تاسو دا له توماس مور شروع کوئ، د افلاطون ذکر په ایتوپیایي ادبیاتو کې کیږي د همدغه د جمهوریت د ووم دیو کاتم کتاب ارتباط چې پاره کې د ټولنه ترسیم شوې ده، مګر ډیر کرکتون کې په دې فکر دي چې افلاطون په خپل جمهوریت کې فقط کې یوټوپیایي ټولنه نه جوړ کړي، هغه یو سیاسي فکر د ټولنې په اړه کې وړاندې کړی دی. د هغه کتاب
یو خونیز کتاب یو درسی کتاب غوند یو حیثیت لري یعنی هغه فیکشن نه دی هغه فیکشن نه دی هغه دی یو نوې طرحه ده چې وړاندې شوې ده د حقایق پرانا کې لکه مکیویلی چې لیکنې کړې دي یا نورو پوهانو او د فکر خوندانو لیکنې کړې دي منظور دا دی چې د افلاطون اثر یو فلسفي اثر دی خو د سر توماس مور اثر یو کټر ادبی اثر دی نو باید فرق وکو باید فرق وکو او بیا د توماس مور په قدم باندې د توماس مور په پلو باندې نورو ادیبانو هم اثر لیکلی دي په فرانسې کې سیرانو د برژراک د سپوږمۍ د مملکت ترسیم کړی دی چې په هغې کې ټول هغه ارزښتونه چې په ځمکه کې شته دی هغه معکوس شوي دي کشران حاکم دي مشران د هغوی تابع دي د توماس مور په ایتیوپیا کې د ایتیوپیا جزیره 450 ایالتونه لري او دا 450 ایالتونه تصادفي نه دي په دغه وخت کې د انګلستان پاچاهي د 450 ملکو توافق نه جوړ شوی وي نو په دغه اساس باندې د دغه انځور چې جوړ کړی و دا واقعا د هغې ټولنې د ټولو ستونزو یو نچوړ و چې په معکوس ډول یې ښودلی و ایتوپیایي ادبیات په شپاړسمه پیړۍ کې پیل شول په اولسمه پیړۍ کې دوام ومند په اتلسمه پیړۍ کې هم ایتوپیایي ادبیاتو ډېر نقش درلود په نولسمه پیړۍ کې ژول ورن همدغسې یوه ټولنه تصور کړله او د مرموز جزیرې په نامه باندې یو نظام همدغسې جوړ کړ تصور یې کړ یا نورو سیمو ته د تګ استاد منلی د ژول ورن داستانونه د ساینس فکشن برخه هم بلل کیږي په دې ساینس فکشن کې معمولا یو داسې تخیل یو ډیر پیشرفته دنیای تخنیک ډیر مخته تللی او تمنده هم د انسان هغه ارزو ده د یو داسې ټولنې تصور ده چې اوس له موږ نه بیخي ډیره لرې ده په خیال کې جوړوو آیا دغه ساینس فکشن له لویه سره د یوتوپیایی ادبیاتو یو برخه نسو بللای ساینس فیکشن د یوتوپیایی ادبیاتو یو ادامه ده مګر په شلمه پیړۍ کې بیا د یوتوپیایی ادبیاتو بل بڼه اخیسته ده چې هغه ته دیستوپیایی ادبیات وایي یعنی په دې معنا چې په شلمه پیړۍ کې اکثره داسې ټولنې انځور شوې دي چې هغه د ټولنې منفي اړخونه په ډیر شدت سره ښکاره کوي لکه د جارج آرویل 1904 اتیا کتاب چې په 1904 کې لیکل شوی دی هغه داسې یوه دیکتاتوري ټولنه انځوروي چې په هغې کې ټول ارزښتونه تر پښو لاندې کیږي یا د الدوس هکسلی آثار هغه هم همداسې یوه ډېره ستغه د تاوتریخوالي نه ډکه ټولنه ده چې انسان په هغې کې محکوم دی او د انسان د نجات لپاره په هغې کې هڅې کیږي د هکسلی د مشهور اثر چې ده د نوې ښکلې دنیا ګمان کوم داسې نوم دی دا د کمونیزم خلاف نه دی د هکسلی اثر د جورج آرویل اثر او همدغه راز د نورو لیکوالو اثر لکه د برژاویل د ساینس فیکشن اثر دا ټول په داسې یوې ټولنې چې په هغې کې دیکتاتوري نظام پلی دی د هغې انځورول دي کېدای شي هغه د کمونیزم خلاف وګڼل شي کېدای شي هغه د هیټلریزم خلاف وګڼل شي مګر په هر صورت دغه ته دیستوپیایي ادبیات وایي یعنی هغه ټولنه چې هغه د اوسنۍ ټولنې هغه ناوړه اړخونه پکې لا ډېر ځلیدلي دي په دغو ادبیاتو کې دغه د بدرنګې دنیا د ترسیم ادبیات په دې کې معمولا له تخنیکه دغه کومه ویره چې انسان ته پیدا شوې ده تخنیک داسې یو تصور هم دی چې ورو ورو انسان خپل غلام کو دغه شي ته ډېره توجه نه کیږي په دې کې د تخنیک منفي اړخ ته توجه کیږي په داسې حال کې چې په ایتوپیایي ادبیاتو کې د تخنیک مثبت اړخ ته توجه کیږي نو دواړه اړخونه د تخنیک ویره او د تخنیک هیله د سیاست ویره د سیاست هیله دواړه په دې ادبیاتو کې شامل دي مګر هغه څه چې بیرته ایتوپیایي ادبیات ته راځو د ایتوپیایي ادب مخه دا ده چې د ټولنې داسې یو انځور وړاندې کړي چې په هغې کې د اوسنیو ستونزو لپاره حل لارې په نظر کې نیول شوې وي که دا حل لارې ډېرې تخیلي هم وي دغه حل لارې منطقي که تخیلي که حتی په ډېرو حالاتو کې یو د هیلې بڼه لري مګر دغسې حل لارې دي چې عملي اړخ ته یې ډېره توجه نه کیږي خو په ماهیت کې هغه ستونزې چې انسان ورسره په اوسنۍ ټولنه کې مخ دی هغه پکې حل شوي دي استاد منلی تاسې د 1904 اتیا ناول یاد کو چې په 1903 کې لیکل شوی و او په دې ناول کې د راتلونکو 40-50 کلونو لپاره د دنیا یو تصور دی چې ډیر خطرناک تصور دی دغه راز د هکسلی کتاب هم یاد کو
هغه ګومان کوم دی شپږ وسوه راتلونکو کلونو لپاره یو ټولنه ترسیمایي چې هغه هم ډیره بوګنوون کې ده. د ساينس فیکشن قصې هم معمولا آینده ته متوجه اکثره، خو ځینې نور ایتوپیایي ادبیات دي چې د حال پیسې کې خبره کوي. فرضاً داسې نه وایي چې آینده به داسې وسي، داسې وایي چې لر یو ځای و جزیره ده. د زمان په لحاظ دا دوه حالته دي، خو په ادبیاتو کې یو بل شی هم شته. وایي و نو پخوا یو زرینه سمانه وه، په دې دنیا کې یو خاورین جنت و، دا دنیا ګل و ګلزار وه. دا البته په ادیانو کې هم دا شی شته، په اساطیرو کې ډیر دی، په نورو ادبیاتو کې هم شته دا شی. آیا هغه هم د ایتوپیایي ادبیاتو برخه نسو بللی؟ یعنی د یوې ډیرې خوږې شیرینې کامیابې زندګۍ یو تصور خو یو وخت و او اوس نشته. آیا ایتوپیایي ادبیات دا باید ونه بولو؟ دا د طلایي عصر یادونه ده چې ویل کېږي چې هر انساني ټولنې یو طلایي عصر تیر کړی دی. هغه څه چې په غرب کې ورته اشاره شوې ده، هغه مثلا د اتلانتید جزیره ده چې ویل کېږي چې په اوسنۍ مدیترانې کې وه، او په هغې کې ټول شتمنۍ ټول د دنیا ښه موجود و، او بالاخره هغه جزیره په یو انفجار کې له منځه ولاړله. دغو ادبیاتو ته کېدای شي چې په یو ډول ایتوپیایي ادبیات ووایو، مگر دغه اساطیر په ډیره کم اندازه د ادب ساحې ته راغلي دي. که له داستانه راوباسو، په شاعرۍ کې خو یو ډیر ضرور موتیف دی. ده په شاعرۍ کې د تلمیح په ډول ورته اشاره شوې ده، یعنې داسې یو څه دي چې ټولنه پرې پوهېږي، ټولنه ترېنه خبره ده، او شاعر کولی شي هغې ته اشاره وکړي. مگر په داسې یو واضح ډول یو نوی دنیا جوړول، د هغې سختار، د هغې جوړښت باندې فکر کول، د هغې په منځ کې د انسانانو ترمنځ په روابط باندې فکر کول، د هغې په تخنیکي او سیاسي حکومت او حکومتداري باندې خبرې کول، دا ټول هغه اړخونه دي چې دلته لیکوال په خپله یو بله دنیا خلق کوي. استاد منل په پښتو ادبیاتو کې په ځانځانۍ شمار کې د استاد مجروح هلته د خاورین جنت تر نامه لاندې یو زوړ شعر دی، ډنګ سوی دی. بیا د هغه پیسه کې هغه لاروی وایي چې دلته یو وخت همیشه بهار و، سوله وه، خلکو به جنګونه نه کول، مرغان به اوسۍ به له خلکو نه ویرېدل، له انسانانو سره به یو ځای، له ماشومانو سره به یو ځای لوبې کولې، هرې خواته به سیندونه روان و، هرې خواته به چمنونه و، او خوشحالۍ به وي، او د مرغانو سندرې به وي. دغسې یو حالت ترسیمایي، دغه د خاورین جنت تصور په ادبیاتو کې کله کله یو څه ډیر هم سوی دی، نه یوازې د تلمې طرحه ده. لکه مخکې مې چې ورته اشاره وکړه، دغه د خاورین جنت یا د ځمکني جنت ترسیم په ادبیاتو کې شوی دی، مګر هغه د یو تیر عصر د یوې تیرې فرضي نیکمرغۍ ښکارندویي کوي. خو ارزو خو ده، ارزو یې نشو بللی. داسې عقیده ده چې په تېرو وختونو کې دغسې یو څه موجود و، یو ارمان دی، په داسې حال کې چې ایتوپیا ارزو ده، ارمان نه دی. استاد منلی، ارزو په دې معنی ده چې دوی وایي چې پخوا داسې یو څه و، په حقیقت کې دوی غواړي چې کاشکې دوی هم په همداسې حالت کې ژوند کولی. ارزو په دې معنی، ځکه چې په ادبیاتو کې معمولا مستقیم اشارې نه کیږي. یعنی دلته د یو تیر حالت انځورول کیږي چې په هغې حالت کې هغه څه چې موږ یې غواړو موجود و، مګر دا امید چې موږ بیا هغې حالت ته ورسیږو د چا سره نشته. په ایتیوپیایي ادبیاتو کې دا د راتلونکي لپاره یو مدل کېدلی شي. استاد منلی، که فولکلور ته راسو، موږ په دې پښتو نکلونو کې یو ځای دی باغ یارم، ډېر ښایسته ځای دی، ډېر ښه ځای دی، د شاطیرو یو ځای دی، اوبه دي پکې، او ونې دي پکې، او خوشحالۍ دي پکې. دغسې اشارې آیا ایتیوپیایي ادب کې مطالعه کولی شو که نه؟ دغسې ځایونه، دغسې مکانونه چې په ادبیاتو کې راځي. که چیرې موږ د فولکلور باغیارم ته نظر وکړو، هغه داسې یوه ساحه ده چې شته، خو انسان هغې ته لاسرسی نه لري، عادي انسان هغې ته نشي رسېدلی. په داسې حال کې چې په ایتوپیایي ادب کې که چیرې دغسې سیمې ترسیمیږي، دغسې سیمې د انسانانو په خوښه، د انسانانو د پاره جوړې شوې دي. یعنې دلته بیا هم د انسان نیکمرغی مطرح ده، یوازې یو خیالي د نیکمرغی ځای مطرح نه دی. څرنګه انساني ټولنه کولی شي چې نیکمرغی ته، رښتین نیکمرغی ته ورسیږي؟ د ایتوپیایي ادب هغه اوساره کې وایو په دغه ټکي کې ده چې څرنګه داسې یو دنیا ترسیم شي چې په هغه کې د انسان موجودې ستونزې په انساني وسایلو باندې حل شوي،
یعنی د سینې چې خارق العاده غیر طبیعي لارې چارې په طبیعي ډول باندې د انسان په وسیله د انسان په ابتکار د انسان ستونزې حل شوي او انسانان داسې د پوهې یوې سطحې ته رسېدلي چې په هغې کې خپل روابط د عدالت په اساس باندې برابروي.